نو دا د مسلمانانو حکومتونه به ختم شي، د دې یهودو عیسایانو غلبه به راشي، هغې خیبره پورې به د دوی د حکومت ورسي. مدینه منوره کې چې کم نیکان خلک دی هغوی به وایي یره دا خو د عیسایانو او د یهودیانو د حکومت زمونږ د مقدس مکې ته راورسېد، مکې مکرمې ته مدینې منورې ته رانږدې شو. دا خو ځان له یو خپل خلیفه جوړول پکار دي، ځان له یو خپل مشر مقررول پکار دي. دا خلک به په دې سوچ او فکر کې یو سړی به هغه ته به خلک مهدي وی، دا به نیک سړی وي، نیک خلک به وایي یاره دا مهدي نیک سړی دی، د هغې متعلق به خبرې شروع کړي. دی به ویریږي امام مهدي صاحب د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د دې نه مخکې به هم ډېر خلک یې د مهدي دعوه به کوي، خو دا به دروغجني. امام مهدي به ویریږي، دی به د مدینې منورې نه راشي مکې مکرمې ته، هسې نه ما څوک بادشاه مقرر نه کي، د بادشاهۍ دا بوج چته زما په سر باندې راپرونځي، نو دی به مکې مکرمې ته راشي. او حضرت علی رضی الله عنه فرمایي، حضرت حسن رضی الله عنه ته اشاره وکړه، وی مهدي به د ده په اولاد کې راځي. او د دواړو جهانو سردار مبارک هم وایي مهدي به زما په اولاد کې راځي، د فاطمې په اولاد کې به راځي. امام الانبیا وایي نوم بیا زما د نوم په شانتي، نوم بیا محمدي، او د پلار نوم بیا زما د پلار د نوم په شانتي، د پلار نوم بیا عبدالله وي، او د مور نوم بیا زما د مور د نوم په شانتي، د مور نوم بیا آمینه وي. او امام الانبیا فرمایي وی خوی بیم زما د خوی په شانتي، 9 کاله به د ځمکې په دې سر باندې حکومت کوي، او دا ځمکه به د عدل او د انصاف نه ډکه کي، داسې حکومت پکې عدل او انصاف به. نو خیر امام مهدي به راشي مکې مکرمې ته چې یاره هسې نه ما څوک خلیفه او بادشاه مقرر نه کي، د بیت الله نه به دې طواف کوي، د شام ابدال به هم راغلي، د یو ځای بل ځای نیکان خلک به هم راغلي، هغه به هم د بیت الله شریف نه طواف کوي. او دا خبرې به خلک ځان سره کوي چې یاره ځان له یو نیک خلیفه پکار دی، یو نیک مشر پکار دی. په دې کې به د دغې نیکانو خلکو نظر په مطواب کې په دې امام مهدي باندې فروزي، خلک به مو چې دا ډېر نیک سړی دی او دا د خلافت دپاره لایق دی. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د حجر اسود او د مقام ابراهیم په مابین کې به دغه نیکان خلک د امام مهدي رونیسي، او ده ته به وایي چې ته زمونږ خلیفه او بادشاه یې. دی به خلافت او بادشاہ ته غاړه نږدي، خو خلک به په زور باندې خلیفه او بادشاه کی. اوس امام الانبیا د دې یو څو نښې ښولي دي، یو خدا چې نوم یې د رسول الله مبارک د نوم پشان، د پلار نوم یې د امام الانبیا د پلار د نوم پشان، د مور نوم یې د پاک پیغمبر واک د مور د نوم پشان. دوی بله نښه دا ده چې په دې دا چې او چې کله دې خلیفه مقرري، د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی دا میاشت په د رمضان میاشت دی، دا یې بله نښه شوه د ریښتونې مهدي. او په دغې میاشت کې به سپومې هم تندر نیولي، دا یې بله نښه شوه. او د دغې رمضان په 15 تاریخ باندې به نور هم تندر نیسي، دا یې بله نښه شوه. بل دغه وخت کې به د اسمان د طرف نه یو غیبي اواز وشي، هذا خلیفة الله فی الارض فاسمعوا له واطیعوه، دا د الله خلیفه دی په دې ځمکه کې، د ده تابعداري وکړئ او د ده خبره ومنئ. دا د صحیح مهدي هغه نښې دي. دغه وخت کې به مسلمانان لږه ساه والي، سرونه به روچت کی، اذا شکر دی پروردگاره یو خلیفه خو راله په لاس باندې راغی کنه، د مسلمانانو یو بادشاه مقرر شو. دا مسلمانان نیکان خلق خالص مسلمانان به تتر بیتری ګوټونو موټونو کې به پټ شوي، دا به روزي میدان ته او ځان به امام مهدي صاحب لره ورسوي. د امام مهدي یو ډله به جوړه شي، دی به اعلان وکړي چې یاره تاسو خلکو زه په زور باندې خلیفه مقرر کړم،
نو که د دې عیسایانو او د دې یهودیانو په مقابله کې ما سره ودرېږې خو ټیک شوه، او که د دې عیسایانو او د یهودیانو په مقابله کې تاسو ما سره نه ودرېږې نو دا خلافت ما نه واپس والی زه نه خلیفه کېږم. خلق به ورته سینې وډبوي چې بالکل د دې یهودو او د عیسایانو په مقابله کې موږ تا سره کلک ولاړ یو. امام مهدي صاحب یوه ډله به د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د بنو کل قبیلې خوریان به هغه خلق به د امام مهدي د مقابلې د پار راشي، الله به په هغوی باندې یو ځای کې دا ځمکه وشلوي او هغه خلک به په دې ځمکې وردن نشي، د ده مقابله به ونه کړی شي. خیر امام مهدي صاحب سره به دا خلک یو ځای شي او په د عیسایانو او په د یهودیانو مقابله به شروع کړي، په دوی باندې به حملې شروع کړي د مدینې منورې نه او د مکې مکرمې نه تر هغې شامه پورې د مسلمانانو یو حکومت به قایم شي، هغې شامه پورې د مسلمانانو حکومت به راشي. دغې وخت کې به الله پاک مسلمانانو له لږه غلبه او فتح به الله پاک مسلمانان له ورکړي. ما درته وي چې 9 کاله حکومت به کوي، د عدل او د انصاف حکومت به کوي، مال او دولت به دومره زیات شي چې د هغې اړوسې انتها نشته، ځکه چې حکومت د عدل او د انصافي نو مال او دولت به بیا زیات دي. تر دې چې یو سړی به راشي هغه به چاله زکات ورکوي چې یاره غریب وګورم چې زکات ورکم، غریب به پیدا کیږي نه، داسې انسان به پیدا نه کې چې هغه د تا نه زکات والي، هر انسان سره به مالي، مالدار له خو زکات نشي ورکولی. یو سړی به راشي بل له به زکات ورکوي چې روره دا زکات دی دا د الله دپاره ما نه قبول کا، ابو ورته وایي روره که بېګا دې راوړی نو ما به درنه اخیستی و، ما له الله په خپله دومره مال راکړی دی چې ما سره غم او سودا ده چې په ما باندې کال تیر شي چې زه به د خپل مال زکات چاله ورکوم، د ځمکې په سر باندې به ګرځې، دومره به څوک پیدا نه چې دومره به څوک پیدا نه کړي چې هغه تا نه زکات قبول کړي. الله دې زموږ په وطن کې امن او انصاف راولي او د عدل او د انصاف حکومت. یو د دروغو آواز به وشي چې دجال راغی، حالان کې دجال بنی راغلی. دغې وخت کې به امام مهدي صاحب دا خلک را جمع کړي چې پته ولګي نو هغه آواز به د دروغ هغه به دروغجني. بیا هم د دروغو د آواز کې یو پیدا شته، خلک به را بیدار شي او امام مهدي صاحب به هم خلکو ته ووایي چې د دواړو جهانو سردار مبارک پیشنګویي کړې ده او واقعي ګورې دجال راتلونکی دی، نو دجال خو بني خو مسلمانان به ذهني طور سره تیار شي. بیا په حقیقت کې به دجال راښکاره شي. دا دجال چې راشي نو دی به 40 ورځې د ځمکې د سر د پاسه د دواړو جهانو سردار مبارک وی تیری، یو سپین خر باندې به راشي. هغې وخت کې همدغه خرو او هغې وخت کې همدغه اسونه و، دغه نیزې وي او دغه تورې وي، نو د دواړو جهانو سردار مبارک د هغې موافق بیان خلکو ته کړی دی. په یو سورلی باندې به راشي، د هغې وخت چې څه سورلي وي په هغې باندې به راشي. نو دې امام الانبیا فرمایي 40 ورځې به د ځمکې په سر باندې دجال تیری، یو ورځ به دومره اوږده وي د کال برابر، دویمه ورځ به دومره اوږده وي چې د میاشت برابر، او درېیمه ورځ به دومره اوږده وي چې د هفتې برابر، او نورې ورځې به د عامو ورځو په برابر وي. او د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی دا دجال د هغې مشرق نه واله تر دې مغربه پورې او د دې جنوب نه واله تر دې شماله پورې په دې ټوله ځمکه باندې به دا دجال چکر ولګوي. او د دې ځمکه کې او د غرونو کې چې څه سره زر او سپین زر دي او کم معدنیات دي پکې، د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی دا به ټول د دې دجال تابع وي، لکه د شاتو دا بادشاه او د شاتو دا کوین او د شاتو دا ملکه تاسو لیدلې ده. د شاتو بادشاه او ملکه چې په کم باندې ځي
ټولې مچې ورپسې رواني. دغه رنګې دا معدنیات، دا مال او دولت، دا سرو سپین، دا به ټول د دجال تابع وي. یو به ورسره جنتي، بل به ورسره اوري، باغونه هم ورسره شته، اور هم ورسره شته. خو د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي د دجال دا جنت دا په حقیقت کې اور دی. ځکه چې کوم انسان له مال ورکه او دولت یې ورله ورکه او دجال به د خدای دعوه کوي، په دجال باندې ایمان راوړ، نو دغه سړی لاړ اور کې پریوت. او چې کم سړی دجال په اور کې غورځاو، هغه سړی به الله پاک جنت ته بوزي. نو امام الانبیا فرمایي وی دا جنت اور دی، او دا اور د دوړو جهانو سردار مبارک فرمایي دا جنت دی. عمده عیسایان دا خلق دا به د دجال ملګري شي، دا شنه صادرونه به چولی او دا به د دجال ملګري شي. چې کله دجال راشي، امام مهدي صاحب وایي چې یا الله ټول مسلمانان مې راټول کړی، اتفاق راغلی، دا خورانه د بیا خلک ګډوډ کړل. ځکه دجال له به الله داسې نښې نښانې ورکړي چې هغې ته ټینګېدل دا ډېر زیات ګران کار دی. نو دا دجال به رواني چکر به لګی، په یو قوم باندې به راشي. هغې قوم ته وایي تاسو ما خدای منئ؟ هغوی به ورته وایي چې نه مونږ خو تا خدای نه منو. خما خدای نه منئ؟ وی بلکل تا خدای نه منو. باران ته به وایي چې بند شپې، په هغې خلکو باندې د وریځ نه او د بره نه باران بند شو. چینو ته به وایي چې تاسو اوبه ښکته لاړې شئ، هغې چینو کې او کویانو کې به اوبه ښکته لاړې شي. د هغوی چې څومره فصلونه دي هغه فصلونه به اوچ شي، ختم به شي. او د هغوی چې څومره مال او دولت دی هغه به ټول د دجال پسې روان شي. او دغه خلک به د لوږې او د تندې لاسه دا خلک مړه کیږي. چې دجال روان شي د هغوی هغه مال او دولت به هم روان شي. چینو کې اوبه ختمې شوې، کویانو کې اوبه لاندې لاړې، فصلونه تیار اوچ شو، بره د اسمان نه باران نه کیږي، خلک به مري، بعضې به مړه شي. دا دجال چې لاړ شي واپس به بیا په هغې خلکو باندې راشي، یره که تاسو ما خدای منئ دا هر څه درله واپس در کوم. هغوی به ورته بلکل ایمان در باندې راوړو، خو دا کم مالونه چې موږ نه اخیستي نو دا موږ له واپس راکړه. هغه دجال به د هغوی هغه مالونه هغوی ته واپس ورکړي. به اسمان ته به وایي بره د وریځ نه په هغوی باندې باران وشي، کویان او چینو کې به واپس اوبه را زرغونې شي، د هغوی هغه فصلونه به واپس را زرغون شي. او چې کم خلک په دجال باندې ایمان راوړي، د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی ماښام کې چې د هغوی هغه څاروي کور ته راځي بلکل ساربه او دا تشي به داسې د غوښې د لاسه پړسېدلي او دا غولانځې به د هغوی د پیو نه ډکې ډکې. هغه خلک به په دجال باندې ایمان راوړي. دا دجال به تیر شي په یو بل قوم باندې، هغوی ته وایي په ما باندې ما خدای منئ؟ هغوی به ورته وایي نه. دی به ورته وایي که زه درته یو نښه وښیم، وایي څه نښه راته ښیې؟ وایي ستاسو چې کوم پلاران مړه شوي دي او کوم نیکونه ستاسو مړه شوي دي چې هغه دله واپس را جمدي کم، ما به خدای ومنئ؟ هغوی به ورته وایي او. ځکه اوس مړې را جمدی کول دا خو د انسان په وس کې نه دی. دی به ورته وایي راځئ. هغه خلک به د خپلو پلارانو، نیکونو، ورونو او میندو قبرونو له بوځي او دا دجال به ورسره لاړ شي. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې دې مقبرې ته بوځي، نو دی چې اواز وکړي هغه قبرونه به وشلیږي او شیطانان به د هغې قبرونو روځي، د هغې خلکو د پلارانو شکلونه به د هغې خلکو د میندو په شان او د هغې خلکو د رونو په شان. خلک چې وګوري خو دی خو راله رور را جمدی که، دی خو راله پلار را جمدی که، دی خو راله مور را جمدی کړه. هغه خلک به په ایمان راوړي، مال او دولت او باغونه دا به دجال هغوی له ورکړي. داسې به لګی چکر به د ځمکې په دې سر باندې د دجال لګی. یو قوم به په هغې قوم باندې به اپت راغلی، اپت د هغوی به څاروي مړه شوي، د هغوی به مالونه هلاک شوي. دا دجال هغوی به ډېر زیات خپوي. دجال به پرې راشي
هلکه ولې داسې خفه یې؟ یره وی په موږ باندې پت راغلی دی او زمونږ چې کم څاروي دی غمړه شوي دي، معلم هلاک شوي دي. دجال به ورته وایي چې دا هر څه درته را واپس کم، په ما باندې به ایمان راوړې؟ هغوی به وایي بلکل. دی به اسمان ته اشاره وکړي، بس بره نه اسمان ته به وایي، به پې باران راووري، ځمکې به فصلونه رازرغون کړي، مال او دولت به زیات شي. هغه خلک به هم په ایمان راوړي په دجال باندې. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې دا دجال به مکې مکرمې ته او مدینې منورې ته نشي رادننه کېدی. د مکې مکرمې او د مدینې منورې په کوڅو باندې به فرشتې ولاړي، او چې کله هم دا دجال راځي هغه فرشتې به په درو باندې وایي او دا مخ به ورله اړی بل طرف ته. نو دا دجال دی به د مدینې منورې نه بهر وي، دننه راتلی نشي. نو په دې مدینې منوره باندې به زلزله راشي. نو هغه خلک چې کم کافر خلک دی هغه به دې دجال ته وروځي، خو مدینې منورې ته راتلل او مکې مکرمې ته راتلل دا په ده باندې بند دي. پاک پیغمبر مبارک فرمایي وی د دجال دا ښی سترګه دی په دې ښی سترګه باندې ړوند ړوند، لکه په دې سترګه باندې نوک لګېدلي که د نوک په شان، لکه د شین انګور ته ګوره، د شین انګور په شان بیا دا سترګه روتي په ښی سترګه ړوند دی. د دواړو جهانو سردار مبارک وی پام کوئ، ګورې دی الله خدای نه دی، الله غیبجن نه دی او نه الله ړوند دی، او دا بدبخته په سترګه ړوند دی غیبجن دی. بل په دې تندي به لیکلي کافر، دا په دې تندي لیکلي شوي کافر، خو په دې لیکلو به سوچه مسلمان به پیږي او کافر به په دې باندې نه پیږي. دې دجال له به یو ځوان راشي د مدینې منورې نه، اب ورله روځي. چې کله دې دجال له روځي دی به ورته وایي یاره ما خدای منې، اب ورته وایي تا بلکل خدای نه منم، ته هغه دجال چې امام الانبیا د هغې مونږ ته بیان کړی دی، هم هغه دجال خلکو ته به وایي که دې زه مړ کم تاسو به ما خدای ومنئ؟ هغوی به ورته وایي مونږ خو په تا مخکې ایمان راوړی. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د هغې سړي په دې سر باندې باره کېدي او په دې منځ باندې بیا دوه ځایه کړي، نیم به یو خو غورځېږي او نیم به بل خو غورځېږي، او دا دجال به د هغه په دې منځ کې لاړ شي، تیر را تیر به شي. بیا به د خلکو ته وایي چې دی واپس را جمدی کم، په ما باندې به ایمان راوړی؟ خلک به ورته وایي چې من خو مخکې منلې. هغه سړی به واپس را جمدی کی، او اصل کې دا سړی چې را رواني د دې دجال به خپل لښکري، هغه لښکر به یې رونیسي. هغوی به ورته وایي کوم خوا ځې؟ ورته وایي چې دغې دجال ته ځم. هغوی به ورته وایي ولې تا زموږ په خدای ایمان نه دی راوړی؟ دی به ورته وایي نه. هغوی به یې وجني، بیا به یې مړ نه کړي، دجال له به یې راولي. خیر دا دجال به خلکو ته چې واپس یې را جمدی کم ما به ومنې؟ خلک به ورته چې مونږ خو مخکې در باندې ایمان راوړی دی. هغه سړی به واپس را جمدی کړي. چې کله واپس را جمدی کړي دجال ته به مخامخ ودرېږي، بلکل دا مخ په لکه د 14مې سپومې په شان پړقېږي. دجال به ورته وایي چې اوس را باندې ایمان راوړې؟ به ورته وایي چې اوس خو مې در کې بصیرت او بینایي نور هم زیاته شوه. هم هغه کذاب او دروغجنې چې د دواړو جهانو سردار مونږ ته ویلي ته دجال به راځي، هغې دی به دوباره وجني، اب ورته ایمان نشي وجلی. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې یو ځل یو انسان مړ کی او بیا یې را جمدی کی، دوباره بیا د هغه په وجلو باندې بیا طاقت نی، نو دی بیا دوباره وجني، وجلی بیا نشي. د هغه په دې ځای باندې به الله پاک داسې سیکا او اوسپنه او تانبه ولګوي چې د چاړه به پې کار نه کوي، بلکل دی بیا نشي لالولی. بیا به دې خلکو ته راښکاره کړي چې ما ورته غورځو، هغه له به الله پاک جنت ورکړي. داسې د دجال نوم ډېرې نښې نښانې نور هم شته، خو وخت دومره دی چې هغې کې زه ټولې نشم بیانولی. آیا دا دجال پیدا شوی دی او که دا دجال نه دی پیدا شوی؟ دی شته او که دا دجال نشته، او دا کم ځای دی او کم ځای نه دی. نو یقیني علم د دجال دا الله ته دی.
خو د امام الانبیا په وخت کې یو الک پیدا شوی په یهودیانو کې ابن سیاد. بعضې روایاتو نه معلومیږي چې دا دجال دی. د دواړو جهانو سردار مبارک صحابو ته فرمایل وی دجال دا به د یهودیانو په کورنۍ کې پیدا کیږي، نه بیان کړی دی، او د داسې مور او پلار نه به دا دجال پیدا کیږي چې 13 کاله به د هغوی بچي نه کیږي، 13 کاله پس به دا دجال پیدا شي. او د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی چې دا لږ پیدا شي دا به ډېر زیات خراب او بیکاري، د دا زړه دا به بیداري او پاک پیغمبر ورکوي سترګې به ودې وي، ړی بیدار او سترګې به ودې وي. او د دواړو جهانو سردار مبارک صحابو ته فرمایل وی دا پلار به لوړ دنګ او نری وي او دا پوزه به داسې وي لکه د توتي دا مهوکه، او دا مور به پهلوان او غټه ښځه. دا رسول الله مبارک د هغه نښې وښولې. یو صحابي فرمایي وی په مدینه منوره کې یو خبره خوره شوه، د دواړو جهانو سردار مبارک کم الک یاد کړی چې دجال به په پلان یهودیانو کې پیدا کیږي او کمې نښې نښانې یې ښولې دي، دا قسمه دجال پلان کې یهودي کې د الک پیدا شوی دی. هغه صحابي وی یو زه شم او یو ما سره یو ملګری شو، وی لاړو هغه یهودیان هغه کورنۍ ته، وی چې ورلو وی دا لږ پروتو، وی چې دی پروتو وی منګه د مور او پلار نه تپوس وکړه چې یاره ستاسو بچی شته؟ وی چې او موږ له الله پاک یو بچی راکړی دی خو ډېر زیات خراب دی، ډېر زیات موږ د هغه نه تنګ یو، هغه سترګې ودې وي او ډېر بیداري، چې موږ څه خبرې کوو نه هغې اوري هغه پې خبرېږي. نو هغه صحابي وی چې مې پلار ته وکتل، پلار یم په هغې صفت موصوف او چې امام الانبیا بیان کړو، بلکل نری لوند دنګو او دا پوز یې داسې وه لکه د توتي مخوکه، چې مور ته مې وکتل مور یې بلکل سربو پهلوانه غټه ښځه. وی ما ورته چې څومره موده پس دا پیدا شوی دی؟ وی چې 13 کاله زموږ بچي نو او 13 کاله پس دی موږ له الله پاک راکړی دی، خو ډېر زیات خراب دی. ګوره امام الانبیا چې څه ویلو هغه نښې په دغې الک کې وې. د دواړو جهانو سردار مبارک ته چې وې د الله رسوله تا چې د دجال کمې نښې نښانې بیانولې، په یهودو کې غالک پیدا شوی دی. پاک پیغمبر مبارک وی ښه عمر فاروق رضی الله عنه ته یې راځه، ځان سره صحابه کرام کړل، روان شو. چې روان شو د دواړو جهانو سردار مبارک کله به د کجوري یو بوټي شاته ځان پټ که، کله به د بل بوټي شاته ځان پټ که، کله به د یو بوټي په څانګو ځان پټو، کله په بل. مقصد یې دا چې دی ابن سیاد له په داسې ټیم کې ورسېږم چې دی مو ونه ویني او زه د خبرې واورم چې ما ته پته ولګي چې دا واقعي هغه دجال واقعي هغه دجال دی او که نه دی. د دواړو جهانو سردار مبارک ځان پټو. د دې ابن سیاد خپل نوم سواب و، د دې سواب هغه مور د دواړو جهانو سردار مبارک ولید، اواز یې ورته وکړه ای سواب محمد دی صلی الله علیه و آله وسلم. بس هغه سترګې وغړولې راپاسېد. پاک پیغمبر مبارک وی دا مور دی الله پاک د ده مړه هلاکه کړي، که دې ورته آواز نه وی کړی موږ ته به پته لګېدلې وه چې دا واقعي هغه دجال دی او که نه دی. د دواړو جهانو سردار مبارک ورنږدې شو، رسول الله مبارک ته تپوس کوي وی حال دې څه دی؟ وی څه حال دی؟ وی جي سترګې مې ودې وي او ړه مې بیداري. مخکې رسول الله مبارک ویلو هغه شانتې وه. ورته وی سینې وی د سمندر د پاسه یو تخت وینم، او پاک پیغمبر مبارک فرمایي وی د ابلیس دا تخت دا د سمندر د پاسه پروت دی. د دواړو جهانو سردار مبارک وی دا شیطانان هغه تخت ویني، هغوی سره رابطه او کنکشن و کنه وی د هغوی هغه تخت ویني. رسول الله مبارک ورته وی څه واقعات او خبرونه دله راځي او که نه راځي؟ وی او راځي. بعضې وخت کې 2 خبرې رښتیا، یو خبره دروغ، او بعضې وخت کې 2 دروغ او یو ریشه. رسول الله مبارک خبره پې ګډه وړه شوې ده. د دواړو جهانو سردار مبارک ورته وی تا ته د اړه کې زه یو شیز راولم او زه یې درنه پټوم، تپوس یې درنه کوم ماله بیا جواب راکړې.
پاک پیغمبر راکو ته پړ کې سورت دخان راوست لوکي وته سورت دخان راوست وته وای ما پړ کې سره راوستري دی وته هو دوه دوه وی نور نه پیغام خو دوه دوه دینو خ شیطانو پاک پیغمبر راکو ته احسان چخشا الله چې در لکم مرتبه مقرر کړی دا داغي نه تجاوز نشي کولی د دوړو جهانو سردار مبارک وته وی ما د الله رسول منی وی ته د عربو پیغمبري مقصد دا چې ټولي دنیا ته نه پیغمبر شوی رسول الله مبارک ته ما د الله پیغمبر رسول منی امام الانبیاء آمنت بالله ورسوله په الله ایمان دې زه د الله پیغمبر لکه چې څنګه زمونږ په رسول الله مبارک باندې ایمان دی امام الانبیاء باندې ایمانی چې زم د الله پیغمبر یم خیر عمر فاروق رضی الله عنه د الله رسول نخې نه خانه خو پاکستان اجازت کو چې سرتی پتورو هم دنیا به گمراه کوي د دوړو جهانو سردار مبارک وی عمره وی که دجالی خود د وجلو د پر الله عیسی علیه السلام مقرر کړی تی نشي وجلې او که دجال نی نو اسد یو يهودي په وجلو کې تا ته پیدا ده داس یو ځل نیم رسول الله مبارک بیا ورغلی دله حضرت ابن عمر رضی الله عنه د عمر فاروق رضی الله عنه زوی دی وی په مدینه منوره کې یو ځای کې کوڅه کې را سره یو ځای شو وی ما وتوی چې لکه ستا په باره کې خلک وی چې دا خو دجال دی وی د دې پوزې نه داسې اواز وکړه لکه د خر د اواز په شان او داسې ځان وپړسو هغه ټولې کوڅې ډکه کړه دومره وپړسېد بس ابن عمر رضی الله عنه هم شاته نه دي کتلې حفصې رضی الله عنها په دروازه وردننه شوې دی هغې ته یې لوی هغې وتین صاحبداره تا د دوړو جهانو سردار مبارک نه دی ویلې چې دی به یو خبرې د لاسه غوسه کېږي میدان ته بروځي انصافداره په قلاره کېناستې څه کې حضرت ابو سعید حضوري رضی الله عنه فرمایي وی خلک روانو د مکې مکرمې ته حج لتلوي زم تلمنو وی یو ځای کې را سره د ابن سیاد را سره یو ځای کې یو ځای شو وی چې مې ورته وکتل وی ما وی چې په مدینه منوره کې خدا ګړه چې دا دجال دی وی دې روان دی وی زه دې ځان لشو وی چې زه دې ځان لشي ما ویره د کې خو هغه نښې نښانې شته هسې نه دجال نه وي زه ته ویرېدم وی ما ته چړک لکه مه یارېږه ګورې ونه یارېږې وی ما ورته یاره یو تپوس در ابن سیاده کوم ستا په باره کې دا خبره مشهوره چې خلک وي دا دجال دی آیا ته دجال یې که نه وي راته وخاندل وی ما ته وی ګورم رسول الله مبارک ویلی دی چې دجال به کافري وی ما ورته چې بالکل وی راته وی چې زه خو مؤمن یم ما خو ایمان راوړی نو څنګه دجال شو وی راته وی د دوړو جهانو سردار مبارک ویلی دجال به بچی نه کیږي او زما خو بچی شته رسول الله مبارک ویلی چې دجال به مکې مکرمه او مدینه منورې ته نه داخليږي او زه خدای د مدینه منورې نه روان مکې مکرمه ته وی یره واقعي ما وی چې رسول الله مبارک وی چې دجال خو به کافری او دا خو مؤمن دی اخو به مکې او مدینه ته نه داخليږي دا خو د مدینه منورې نه روان دی مکې مکرمه ته داغه بچینه د خو بچی دی وی بیا ما ته وایه چې زما د قسم په الله چې دجال ډېر ښه پیژنم او ما ته دا پته چې دی وخت کې کم ځای کې دی نه هغه ځای ما ته معلوم دی چې کم ځای ولاړ دی قسم په الله چې د پیدا کېدو ځای ما ته معلوم دی زه هغه مور هم پیژنم او زه پلار هم پیژنم ګوره دغه شی وکنه زه مور هم پیژنم او پلار هم پیژنم وی ما ته چې ظالمه خبره دی را باندې ګډه وډه کړه عمر فاروق رضی الله عنه به قسم خوړه چې ابن سیاد دجال ته دې به قسم خوړ خیر بس هغه په دغه شک کړی نو بعد نورو کسانو به قسم خوړ بیا یزید په مدینه منوره باندې حمله کړې ده چې کله حسین رضی الله عنه شهید شو هغه په مدینه منوره باندې حمله وکړه هغه وخت کې د ابن سیاد بیا د حرې په موقع باندې غیب شوی دی پته نه ده لګېدلې بعضې وی مړ شوی دی بعضې وی هغې وخت کې غیب شوی دی خیر د الله په علم کې ده د دوړو جهانو سردار مبارک یو ځل صحابه کرام را ټول کړل وی ګوره زه تاسو د دجال نه یروم که نه وی راشئ د تمیم داري خبره واورئ تمیم داري رضی الله عنه دا د رسول الله مبارک صحابي دی د دوړو جهانو سردار مبارک ته وی د الله رسول یو زومه او یو کم 10 کسان را سره نورو په یو بدبني کشته کې موږ په سمندر کې سفر کوم هغه په موږ باندې د بادونه د مخالف سمت نه رالل
او په موږ باندې خپل بحري جهاز بیړۍ را باندې ګډه وډه کړه. یو میاشتې په سمندر کې ولوبولو. موږ یو جزیرې ته ورسولو. هغې جزیرې ته موږ په یو وړه کشتۍ کې ورلو. وایي موږ وی چې الله دلته به موږ څه کوو. وایي چې څنګه ورلو. وایي هغې کې یو حیوان و. وایي په هغه باندې مخې ته هم ویښته شاته هم پرې ویښته وایي د ویښتو ډکو. وایي موږ ته پته نه لګېده چې دا لا څه شی دی. وایي د هغه نه موږ ویرېدو. وایي راته وایي چې مه یریږئ، ورشئ یو کس دی په دغې جونګړه کې او دغې قلعه کې ستاسو خبرو ته ډېر زیات شوق کې دی. وایي چې موږ ورلو هغلته وایي یو لویه بلا په زنځیرونو کې تړلې وه. وایي راته وایي چې په ما باندې خبر شوی رالی چا درته وویې؟ وایي موږ ورته وایي چې دغلته یو جاسوس او جاسوس و هغه راته وایي نو دلته تاله رالو. وایي راته وایي چې یو تپوس درنه کوم، بحر تبري یا اوچ دی او که اوبه پکې شته؟ وایي موږ ورته وایي چې ښه ډک بیږي. وایي راته وایي چې داسې وخت به راشي یو څاڅکي اوبه هم پکې ني. وایي راته وایي چې نحل بیسان کې میوه شته هغه د کجورو باغ؟ وایي موږ ورته وایي چې ډېره میوه ده پکې. وایي راته وایي چې داسې وخت به راشي چې یو کجور به هم پکې ني. وایي بیا وایي موږ ته وایي چې د آخر زمانې پیغمبر راوتی. موږ ورته وایي چې او وایي چې څه چل وکړو عربو سره؟ وایي موږ ورته وایي چې بعضې کسانو په ایمان راوړو او بعضو پرې ونه وړل، هغوی سره جنګونه وشو. وایي راته وایي چې چا په ایمان راوړې ښه یې وکړل. وایي راته وایي چې زه دجال یم او زما وتو ته وخت ډېر زیات نږدې دی، ډېر عن قریب ده چې زه به راوځم. نو د دواړو جهانو سردار مبارک صحابو ته وایي تاسو چې به ما د دجال نه یې وروړې دې تمیم داري او د ده یو کم دېرشو ملګرو دا د دجال سره ملاقات کړی دی. خیر یې رونو دجال شته، یاجوج او ماجوج هم شته. ته به وایې کوم ځای کې دي؟ الله زما ستا د نظر نه پټ ساتلی دي. زمونږ د ایمان دی چې فرشتې شته. ما ته ښکاري دا سیارې یې رالي؟ نه. ما ته منو چې پیریان شته؟ نه ما ته ښکاري نه تا ته ښکاري او نه سیارې رالي. الله پټ ساتلی دي. دغه رنګ الله یاجوج او ماجوج او دجال پټ ساتلی دی چې الله یې پټ کړي نو ستا دوربینونه نشي راښکاره کولی. الله بیا راښکاره کوي په خپل وخت کې. نو خیر دجال به راشي. چې دا دجال راشي ډېر خلک به دې په فتنه کې واقع کړي. حضرت عیسی علیه السلام الله جمدی اسمان ته خېجولی دی. نو هغه به د دوو فرشتو په وزرو باندې لاس اچولي او د بیت المقدس مسجد اقصی د منارو سره به هغه راکوشي. دغه وخت به د مانځه ټیمې امام مهدي صاحب ورته ته جمع ته مخکې شه. اب ورته وایي نه امام به ستاسو نه وي. عیسی علیه السلام به امام مهدي جمع ته مخکې کړي. دا د امام الانبیا د امت هغه برکت دی. بیا به عیسی علیه السلام باقاعده وعدم کوي، الله پاک به ورله بچي هم ورکوي. د عدل او د انصاف حکومت دی. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي و یو غوا به دومره پی کوي چې د یو کلي لپاره به کافي وي. که په هغې وخت کې صحابه خو بالکل چې رسول الله مبارک څه ویلي دي هغه به بالکل منې، خو پخوا خو سارو دومره پی نه کول. اوس ماشاءالله په ارامۍ غوا ته وګوره څومره پی کوي. داسې څاروي به نور هم راوځي. یو د انار پوستکې هغه به دومره غټه چترۍ چې څو کسان به د هغې لاندې پټېږي. دا ځمکې به فصلونه را زرغون کړي. اسمان به یو قطره باران پرې نه دي هغه به هم راوورېږي. د عدل و د انصاف حکومت دی. او عیسی علیه السلام چې کافران به نو چې عیسی علیه السلام به صلیب مات کړي، دا عیسایان د صلیب عبادت کوي. خنزیر ته داسې ګور لکه د ګټ په شان هغه خنزیر به حلال کړي. او د عیسی علیه السلام د خولې نه رامنګه سو باسو. نو چې د هغه د خولې نه دا سوځي نو چې تر کومې پورې د هغه نظر دی تر هغې پورې به دا رسي. او دا چې په کم کافر باندې ورځي نو هغه کافر به مري هغه به پاتې کېږي نه. کافران به الله په دغې طریقه باندې مړه کړي او نور به مسلمانان شي. او دا عیسی علیه السلام به دجال پسې ګرځي. یو ځای کې به دجال را پیدا کړي او نیزه به پکې وردن نه کړي. هغې وخت کې نیزې او تورې وي. رسول الله مبارک د هغې بیان کړی دی. د الله په علم کې ده چې څه وسلی نو په هغې باندې به دا دجال مړ کړي.
خلکو ته به وښیي چې دجال مې ختم کړ. او امام الانبیا وایي که عیسی علیه السلام یې مړ نم کې که نه، خو چې هغه ته ګوري دی به داسې ویلي کېږي لکه دا مالګه چې په اوبو کې ویلي شي، داسې به دا دجال ویلي کېږي. د عدل او د انصاف حکومت به عیسی علیه السلام ته به الله وایي چې عیسی دا خپل ملګري ځان سره بوځه کوهي تور ته، زما یو مخلوق ته هغه راښکاره کوم او د هغوی سره د چا طاقت د مقابلې نشته. الله به یاجوج او ماجوج راښکاره کړي. ذوالقرنین هغه ورته دیوال ویلی دی، یو بند دی ورته والی د غرونو په مابین کې. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی دوی پکې سوري وکړي داسې راکوټې غوندې، وایي چې دا نور به پکې بیا وکړو چې سار راپاسي هغه الله بند کړي. دغه وخت کې به دوی وایي چې انشاءالله به وایي چې انشاءالله دا نور به پکې بیا وکړو، هغه سوري به بند نشي، باقي کار به پکې وکړي نو دا به راښکاره شي. د هر لوړ ځای نه به داسې په منډه باندې را روانې. دا د ځنګل د حیوانات او د غوان او د اوښان او د ګړې او د چیلې به یو پرېنې، دا به ټول د هغوی خوراک شي. مسلمانان دا به عیسی علیه السلام ځان سره کوهي تور ته بوځي، هلته به دا پټ شي او په دغې بهیره تبریه به راشي. هغه به وسکي او دومره به ګڼي چې د اول به هغه اوبه وسکي او اخر خلک چې راځي یو څاڅکي به هم پکې نه. لکه دی خیالي ته وګوره، دا په دې وړي کې څنګه په درمبونو باندې بیږي، او اوس وګوره اوبه پکې نشته، کمې دي پکې، دا به ختم کړي، دا میوې به ختم شي. نو دوی به وګرځي د دې ځمکې د پاسه به څوک پیدا نه کړي، بیا به د ځمکې مخلوق هم ختم کړه، اسمان والا ختمه. اخوا به په خپلو اسلحو باندې ګزار نه شروع کړي، ابه ورته الله پاک هغه غشي او یا د هغې وخت د الله په علم کې ده ابه ورته واپس په سرو باندې په وینه باندې سره راشي، دوی وایي چې د اسمان مخلوق هم ختم کړه. دغه وخت کې د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي په مسلمانانو به ډېر بد حالتي، 100 اشرفې به یو انسان ورکوي خو د هغوی سر به ورته هم نه ویلاویږي، دا تختی به په مسلمانانو باندې راشي. عیسی علیه السلام به الله پاک ته سوال وکړي، الله پاک به د دوی په دې ترهونو کې دانې راوخیجوي او لکه څنګه چې په دې چیلو په چرګوټو مرض راشي دغه شان به مړه شي. دومره بوی به کوي چې یو لیزې او دوه لیشتې بني چې خالی د دوی وجودونه پې پراته. عیسی علیه السلام به یا الله دلته به موږ څنګه وخت تېرو، الله به مارغان راولي دا غټ غټ سوټونو والا او د دوی دا وجود منیسي او دوی له دریاب ته به وغورځي. بیا به رب العالمین باران وکړي، دا ځمکه به صفا کړي، بیا به د عدل او د انصاف حکومت، بیا به عیسی علیه السلام وفات شي. د امام الانبیا چې کوم ځای کې ښخ شوی دی او عمر فاروق رضی الله عنه او ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه ځای کې د یو قبر ځای خالی دی. حسن رضی الله عنه هغه هم ډېر کوشش کړی دی زه پکې ښخ شمه، خو بس هغه ځای کې هغه هم نرې ښخ شوی، همدغه رنګې خالي هغه ځای پروت دی. هغه ځای کې به عیسی علیه السلام بیا هغلته دفن کېږي او د هغې نه پس به الله پاک بیا یو هوا راولي، د هغې د وجې به دا مسلمانان دا ختم شي، دا انور مسلمانان به ختم شي. دا چې کله پروزي په دغې مغرب باندې الله به تی را واپس شه، دی به لږ داسې را واپس شي روچت به شي، دغې وخت کې به د توبې هغه دروازه بنده شي، بیا به واپس پروزي. دا هم د غټو نښو نه یو نښه ده. دابة الارض به روزي، دا به 15 ګزه اوږدی، د صفا د غونډۍ نه به دا روزي، اور به راځي، سبارې بعضې نښې نور هم دي خو ټیم ناوخته دی. نورونو اصل کې خبره مې درته دې پورې کوله. امام الانبیا فرمایي بادروا بالاعمال فتنا، وی په خپلو نیکو عملونو باندې ګورې سبقت وکړئ، فتنې را